بسم اللہ الرحمن الرحیم ایکسرسائز 17.2 دے دا 9th کلاس میتھمیٹکس دے او نن با منگا کوئسچن نمبر 2 چی کم دے دا کیو انشاءاللہ کوئسچن نمبر 2 کی وئی چی کنسٹرکٹ ٹرائنگل پی کیو آر ڈرا دیئر الٹیچوڈز اینڈ ویریفائی دیئر کنکرنسی یعنی دے کوئسچن کی وئی دے کی دا ڈیٹا منگ را کڑی دا د دینا یو ٹرائنگل پی کیو آر جوڑا ول دی او بل دا غی الٹیچوڈ چی کم دے دا ڈرا کول دی او بل دا خبر ویریفائی کول دا مطلب دا خبر ثابت کول دا چی دا کم الٹیچوڈ چی دی دا باسی کنکرنٹی یعنی کنکرنسی چی کم دا دلتا ویریفائی کول دی چی درے وانا با دا یو پوائنٹ نا پاس کی گی نو پاس پا منگا راشو چی الٹیچوڈ ستا وی ٹک دا دا غینا بعد با بیا منگا کوئسچن چی کم دے دا کو الٹیچوڈز آف ا ٹرائنگل دا ستا وی ا پرپینڈیکولر ڈران فرام ا ورٹیکس آف ا ٹرائنگل ٹو اٹس اپوزٹ سائڈ از کالڈ الٹیچوڈ آف دا ٹرائنگل الٹیچوڈ منگ ستا وی دا ٹرائنگل دا یو ورٹیکس نا چی کم اپوزٹ سائڈ دے تا منگا یو پرپینڈیکولر ڈرا کو مطلب یو سیدھا لائن سٹریٹ لائن چی اینگل 90 جوڑی ٹھیک دا نو دا غی تا منگا الٹیچوڈ وایو اوس دلته زمونږ سره ټرایانګل دی نو په دې ټرایانګل کې زمونږ سره درې ورټیکس دي ټیک شو یعنی دا اے یو ورټیکس دی یو بی دی یو سی دی نو الټیچوډ موږ دې ته وایو کوم د دې اے ورټیکس نه سیده داسې یو سټریټ یعنی پرپینډیکولر دی اپوزټ سایډ بی سی سایډ ته ډرا کو نو دې ته موږ الټیچوډ وایو خو دلته زمونږ سره ورټیکس یعنی کوم کارنر چې دی دا درې دی اے دے بی دے سی دے نو دے ٹرائنگل کی بمونگا درے الٹیچوڈ چکم دے دا ڈرا کو او بلے خبر دارا چی دا درے وانا الٹیچوڈ چکم دی دا خبر ہم ویریفائی کول دا چی مطلب دا بزمونگ سرا کنکرنٹی کنکرنٹ مطلب دارا چی دا درے وانا بدا یو پوائنٹ نا پاس کی گینو پوائنٹ آپ کنکرنسی چکم دے دا با پدی کی ویریفائی شی پوائنٹ آپ کنکرنسی منگ دیتا ویو چی درے لائن یا لائن سیگمنٹ یا رے دا یو پوائنٹ نا پاس شی نو دا کم پوائنٹ چیرے دغه پوائنٹ منگا پوائنٹ آف کنکرنسی ویو وس راجو منگا دلتا دا کم ٹرائنگل چیرے نو الٹیچیوڈ منگ دیتا ویو لکا فار ایگزامپل رب پلیز دلتا کوم بیا پا کوئسچن کی انشاء اللہ تاسو پوه شئ دا زمنگ سرا ٹرائنگل دے پرس کد دی الٹیچیوڈ منگ دیتا ویو گور چیرے پوائنٹ نا منگا اپوزیٹ سائڈ تا یو پرپینڈیکولر ڈراکو وس پرس کد دی اے نا دے سائڈ ته موږ یو پرپینډیکولر ڈرا کو داسې یو پرپینډیکولر به راځي دا خو زه رپ لیکوم کوئسچن کې به پوه شئ دغه شان د دې ورټیکس نه به موږ ڈرا کوو او د دې ورټیکس نه به موږ څه کوو ڈرا کوو نو دا درې واڼه چې کوم دي دا به د یو پوائنټ نه پاس کیږي ٹھیک شو دغه پوائنٹ امنګ پوائنٹ اپ کنکرنسی وایو اوس دا الٹیچیوډ امنګ ډراکاو څنګه نو د دې لپاره اوس راځو موږ کوېسچن ته دا و زمونږ سره کوېسچن نمبر 2 دی د کی گیون زمونږ سره درې سایډ ڈی پی کیو 6 سنتیمیټر دی کیو آر 4.5 سنتیمیټر دی او بل پی آر 5.5 سنتیمیټر دی نو ول یو ریکوایرډ کیسی دی یو ٹرائنگل لدینا کنسټرکټ کول دی پی کیو آر او بیا دویمه خبره دارا چې ټو ڈرا اټس الټیټیوډ اینڈ ویریفای دیئر کنکرنسی یعنی الټیټیوډ به بیا موږ ڈرا کو ٹھیک شو او بیا به دا موږ ویریفای کو نو اوس پرا شو موږ اول لو موږ ٹرائنگل کنسټرکټ کو ٹرائنگل کې زموږ سره درې سایډ دی نو موږ به فرست کم سایډ چیرې دا ڈرا کو پی کیو دے 6 سنتیمیټر نو موږ به 6 سنتیمیټر لینتھ والو دا زمونږ سره لائن سیگمنٹ پی کیو شو او دا 6 سنتیمیټر شو و سایډ 3 گیون دی نو چې کله زمونږ سره 3 سایډ دی بل سایډ زمونږ سره کیو آر دی نو اوس په موږ په دې کیو باندې کمپاس کیدو او 4.5 سنتیمیټر لینت په والو نو دلته به اوس موږ کمپاس چې کوم دی په دې لینت په اول موږ والو 4.5 سنتیمیټر
دا زمنګ سره 4.5 سانتی میټر لینث شو په دې کیو پوینټ په کیدو او یو آرک په ډراګو بیا بل سایډ زمنګ سره دی پی آر اوس په دې پی پوینټ من کیدو خو کمپاس په اوس 5.5 سانتی میټر کولاو کو دا مخکینه آرک با انټرسیکټ کی په کم پوینټ چې دا انټرسیکټ شو نو دغه پوینټ لمنوم نوم ورکو دا پی د کیو دغه به آر شي نو دا زمنګ سره آر شو اوس موږ دا کیو د آر سره پی دا میلاو کوم زمنګ سره ټرایانګل چې کم دی دا جوړ شي نو دا زمنګ سره پی کیو آر ټرایانګل شو دا سایډ 6 سانتی میټر شو دا کیو آر زمنګ سره 4.5 سانتی میټر شو دا پی آر 5.5 سانتی میټر اوس دلته موږ ته وایي چې تاسو الټیچیوډ چې کم دی دا ډرا کړئ نو الټیچیوډ تاسو ته ما خبره وکړه چې الټیچیوډ موږ څه ته وایو یعنی د یو ورټیکس نه اپوزیټ سایډ ته یو پرپینډیکولر ډرا کول ٹھیک شو لکه د دې کیو اپوزیټ سایډ زموږ سره پی آر دی مخامخ سایډ د دې آر اپوزیټ سایډ پی کیو دی او د دې پی اپوزیټ سایډ کیو آر دی نو د دې لپاره د پرپینډیکولر یعنی کم سټریټ لاین د دې ورټیکس نه به موږ دلته ډرا کوو چې دلته دا پرپینډیکولر مطلب دا چې دلته بیا 90 انګل جوړیږي په دې زبانه د دې د الټیچیوډ ډرا کولو لپاره طریقه دا ده اول موږ دلته په دې کیو باندې کوو نو دا کیو به سینټر والی او د کمپاس ریډیس په تاسو دومره کولاو کوي چې دې ته مخامخ کم اپوزیټ سایډ دی دا پی آر دی چې دا په دوو پوینټ باندې ټچ کی دا به مونږه کولاو کو اوس کو دا چې دومره کولاو کم دا نه ټچ کوي کو لګ معمولی سیوا کو نو دلته ګورئ دا زمنګ سره دا په دوه پوینټ باندې ټچ دغه پوینټ به ځان ته هایلایټ کوي یو دا ځای راځي او بل دا بیا به داسې وکړي دا کم دوه پوینټ چې دي دا کمپس لینت په د دې چې څومره لینت دی د دې د نیمې نه به سیوا کوي یو آرک په بره ووهو داسې بیا به په دې پوینټ کیږدو بل آرک په دلته نو دې چې په کوم ځای باندې یو بل کټ کو ٹھیک شو دا به موږ د دې کیو سره داسې جاین کو دا کم پوینټ چې دی خو دلته به موږ د دې ځای نه د دې ځای پورې دا ډاټډ لاین وکړو او زموږ ریکوایرډ دا ده چې د دې ورټیکس نه د اپوزیټ سایډ ته پرپینډیکولر موږ ډرا کو نو دا زموږ سره یو پرپینډیکولر شو د دې ورټیکس نه دې سایډ ته موږ ډرا کو اوس چې موږ په پی باندې ډرا کوو نو دې لپاره به اوس موږ پی سینټر والو اوس دې کیو آر سایډ ته نو د دې کمپاس لینت په دومره والی چې دا اوس په دوه پوینټس کې ټچ کی نو دلته دا په دوه پوینټ باندې یعنی یو زموږ سره دا ځای راځي او بل زموږ سره دا ځای راځي په دې باندې دا ټچ شو اوس په دغه دوه پوینټ تاسو والی اول په یو پوینټ کیدی او آرک په څه کوي داسې آرک په ولګوئ بیا به په دې بل پوینټ باندې او یو آرک په دلته ډرا کوي اوس دا به موږ د دې پی ورټیکس سره داسې جاین کو نو دا زمنګ سره د دې پی ورټیکس نه کیو آر ته یو پرپینډیکولر ډرا شو دغه شان به اوس موږ دا یو سایډ زمنګ سره پاتې شو یو ورټیکس زمنګ سره پاتې شو آر نو د دې
آر باندې به اوس مونږ کمپاس کیدو او دې سایډ ته به اوس مونږ آرک چې کوم دی دا ولګو. نو ګوره یو پوینټ دلته ټچ کوي، که تاسو پوره آرک وښی او بل دې ځای کې ټچ کوي ٹھیک شو. نو که دا دوه آرک مونږ دلته یا میلاو نکو ٹھیک شو، خو مونږ دلته دا دوه پوینټ اصل کې دا دوه ځای کې چې ټچ کیږي دا مقصد دی. نو دا زمونږ سره یو دا ځای شو او بل دا پوینټ شو. اوس مونږ داسې وکړو چې د دې د لینت نه به د کمپاس لینت د دې د هاپ نه سیوا کړو او یو آرک په دغه شان دې سایډ ته ولګو، بیا په دې پوینټ کیږدو یو بدل ته. دا به بیا مونږ میلاو کړو د چا سره؟ د آر سره. نو دا زمونږ سره د دې ټرایانګل الټیچیوډ چې کوم دی دا ډرا شو، یعنی د دې پی نه یو پرپینډیکولر مونږه د آر کیو سایډ ته ډرا کو، بل مونږ د آر نه پی کیو ته او بل مونږه د کیو نه پی آر ته. اوس وګورئ دا کوم درې الټیچیوډ چې دي زمونږ سره، یعنی دا درې پرپینډیکولر چې دي دا په یو پوینټ باندې یو بل ټچ کوي ٹھیک شو. نو دې پوینټ مونږ څه وایو؟ پوینټ آف کنکرنسی، یعنی مونږ یې په آی باندې ظاهرو. نو د دې مطلب دا شو، ګورئ دې کوېشچن کې مونږ ته دوه خبرې کړې وي چې یو ټرایانګل کنسټرکټ کوي مونږ کنسټرکټ کو، بل دا چې د دې الټیچیوډ چې کوم دی دا ډرا کوي. نو الټیچیوډ د دې مونږ څه کړو؟ ډرا کړو. او دا درې واڼه زمونږ سره کنکرنټي، کنکرنټ مطلب دا دی چې دا د یو پوینټ نه پاس کیږي، یعنی الټیچیوډ مونږ دې ته وایو چې د ټرایانګل د یو ورټیکس نه اپوزیټ سایډ ته یو پرپینډیکولر کو مونږ ډرا کو ٹھیک شو، داسې یو لاین سیګمنټ. نو دغې ته مونږ څه وایو چې دا بالکل سټریټ وي، دې ته مونږ الټیچیوډ وایو. لکه د دې پی زمونږ سره یو ورټیکس دی، د دې نه مونږ یو الټیچیوډ چې کوم دی دا یو لاین ډرا کو، دا لاین سیګمنټ ٹھیک شو. نو دا زمونږ سره الټیچیوډ شو، دا څه دی؟ پرپینډیکولر دی، بالکل سټریټ دی دی اپوزیټ سایډ ته. اپوزیټ سایډ څه دی؟ کیو آر ته. دغه شان د دې بل ورټیکس نه مونږه اوس د الټیچیوډ، چونکې دلته مونږ د دې یو پوینټ نه وکړو خو زمونږ سره په دې کې درې ورټیکس دي، د درې وڼو نه پکار دی. بل دا درې وڼه ورټیکس نه چې کوم الټیچیوډ را کیږي ٹھیک شو، نو دا به په یو پوینټ باندې څه کیږي؟ میلاویږي. بل نیکس زمونږ سره پارټ نمبر ٹو دی، دې کې مونږ لا پی کیو 4.5 سینټی میټر راکړلی، کیو آر 3.9 دی او اینګل په آر باندې 45 ډیګري ده. او د دې نه به مونږ ټرایانګل پی کیو آر جوړو او بیا به د دې الټیچیوډ چې کوم دی دا ډرا کوو او دا به بیا ویریفای کوو چې دا زمونږ سره کنکرنټ دی کو نه دی ٹھیک شو. خو دا زمونږ سره کنکرنټ دی، یعنی پوینټ آف کنکرنسی چې کوم دی دا به مونږ بیا ویریفای کوو. نو پس پرا شو مونږ لاین سیگمنٹ په یو ډرا کو ٹھیک ده، یو پی کیو دی یو کیو آر دی. نو چې کلم زمونږ سره دوه سایډ یو اینګل وي، نو چې په کم دا اینګل په آر ده، نو په کار چې مونږ کیو آر اول څوکو ډرا کو، نو مونږ به کیو آر سایډ چې کوم دی دا اول څوکو ډرا کو. څومره دی؟ 3.9 سینټی میټر. دا زمونږ سره کیو آر یو لاین سیگمنٹ شو 3.9 سینټی میټر. اوس په آر باندې اینګل 45 ډیګري ده، نو په دې آر به اوس مونږ اینګل کنسټرکټ کو 45. دې لپاره مونږ اول 90 ډرا کو. د 90 لپاره طریقه دا ده چې پس په مونږ یو آرک ډرا کو، بیا به دا پوینټ سینټر والو، یو آرک په بل ډرا کو، بیا به دا پوینټ سینټر والو او بل آر په ډرا کو، بیا به بره داسې یو آرک ولګو، دې پوینټ بیا کېدی بل آرک په دلته ولګوي. نو دا زمونږ سره 90 شوه. خو دا مونږ د دې سره جاین کو داسې، زمونږ اوس 45 پکار ده،
نو دا 90 به بایسیکټ کو د بایسیکټ کولو لپاره طریقه دا ده دا دوه پوینټ به والی یو به دا ځای والی یو به دا پس په تاسو په دې یو پوینټ کې دی یو ارک به ولګوئ بیا په دې پوینټ کې دی بل ارک نو دا زموږ سره 45 به جوړ شي اوس بل لاین سیګمنټ پی کیو دی نو کیو دا دی او پی به دلته راځي نو اوس موږ کیو سینټر والو او د کمپاس ریډیس په 4.5 سینټي میټر والو 4.5 سینټي میټر او دا کیو به سینټر والو نو دا به دلته ټچ کی ٹھیک شو خو دلته دا کم ریچ دی دا به تاسو ایکسټینډ کړئ دا موږ پورا نه دی ایکسټینډ کړی بیا چې موږ ارک وښو دا ارک په دلته دا په یو پوینټ سي کې ټچ به کړي دې له به نوم موږ ورکو پی او دا به بیا جاین کړو د چا سره د کیو سره نو دا زموږ سره ټرایینګل پی کیو آر جوړ شو دا زموږ سره 45 اینګل شو اوس د دې موږ الټیچیوډ را کوو د الټیچیوډ لپاره طریقه دا ده چې موږ د یو ورټیکس نه به یو اپوزیت سایډ ته پرپینډیکولر ډرا کوو دلته چونکې درې ورټیکس دي نو دار یو نه د هغې لپاره طریقه دا ده فرض که موږ په کیو په آر ورټیکس باندې پرپینډیکولر ډرا کوو دې پی کیو اپوزیت سایډ پی کیو دی نو کمپاس په تاسو دومره کولاو کړئ چې دا کم لاین سیګمنټ دی دا په دوه پوینټ سي کې ټچ کړي دلته چونکې دا زموږ سره داسې کو موږ سیوا کړو بیا هم نه کېږي خو کمې کړو ټیک شو بیا هم نه ټچ کوي دې لپاره به داسې موږ وکړو دا به دلته ټچ کوي خو دا کم پی کیو چې دی پی کیو دا به لږ موږ ایکسټینډ کړو د دې لپاره مطلب داسې تاسو به داسې پراسس کوئ خو دا نه ټچ کېدو په دوه پوینټ ټیک شو یا تې اخوا وښتو نو بیا به تاسو دا لاین ایکسټینډ کوئ نو دې ته چې دا لاین موږ داسې ایکسټینډ کوې نو دا به بیا دلته ټچ کوي یو دیزی باندې ټچ کو او بل دلته به ټچ کوي اوس په دا دوه پوینټ تاسو والی یو به دا والی بل به دا اوس په د کمپاس ریډیس د دې د هاپ نه سیوا کوي دا د دې د هاپ نه سیوا شو یو ارک په دې سایډ ته ډرا کوي بل ارک په دغه پوینټ والی اوس دا به مخامخ کم ورټیکس چې دی زمونږ سره آر دی نو دا به په دې آر سره موږ سکو داسې میلاو کړو نو دا د دې پی کیو چې کوم دی د دې پرپینډیکولر نو دا د دې آر نه دې سایډ ته پرپینډیکولر ډرا شو دغه شان به اوس موږ چونکې دلته بار رالی ټیک شو دلته ګورئ دا یې نه ټچ کول نو دا لاین به تاسو کوم ځای کې دا مطلب کوم لاین دی دا په دوه پوینټ باندې نه کټ کوي نو هغه به تاسو ایکسټینډ کوئ په آر وشو اوس په تاسو په پی یا په کیو باندې اوس پرس که په کیو باندې منګالو نو اوس په د کمپاس ریډیس دومره کوي چې دا په دوه پوینټ باندې ټچ کړي نو دلته ګورئ یو په دیزی ټچ کوي بل په دیزی اوس کو دیم دا نه ټچ کولی ټیک شو او بار تیر راتلی نو تاسو به دا لاین ایکسټینډ کولی نو دا دوه پوینټ ځان ته هایلایټ کوي یو دا رالی او بل دا اوس به بیا دغه دوه پوینټ والی یو ارک به دلته را کوي بیا به په دې پوینټ کېدی بل ارک او دا به بیا تاسو د دې کیو سره جاین کوي داسې
نو دا زمنګ سره د دی کیو نه دی پی آر ته دا پرپینډیکولر ډرا شو ٹھیک ده او کدا دا سه ایکستند کوي بل زمنګ سره پاتې شو پی وس په دی پی پوینټ بمن کمپاس کیدو او دا کم لائن چې دا په دوه پوینټ باندې وس ټچ کوي وس موږ دلته داسې وکړو چې دا به ورته لږ ایکسټینډ کړو ٹھیک شو ځکه چې دلته دا دوه پوینټ باندې نه کټ کوي نو دا کم کیو آر چې دا به موږ ایکسټینډ کړو بیا به دا کمپاس په دې پی کیدو وس دلته وګورئ دا به زموږ سره په دوه پوینټ وس ټچ کیږي یو دا شو او بل دا شو ٹھیک شو نو دا دوه به وس تاسو والی یو دا دی بل دا دی د دې د هاپ نه به وس کمپاس سیوا کوي یو آرګ په دلته ډرا کوي بیا به په دې پوینټ کې دی بل آرګ په دلته ډرا کوي نو دا زمونږ سره دی پی ته ورټیکس دا پی کم پوینټ چې دی دې ته اپوزیټ سایډ دا یو دی ٹھیک شو نو دا دې ته پرپینډیکولر څه شو ډرا شو دلته دا کم فاین چې راځي ٹھیک شو لږ ډیر ایرر خامخا راتلی شي نور چې اگزیکټ و چې دا بالکل صحیح راځي نو ګورئ دا کم فاین چې راځي د دې آر زمونږ سره د دې آر ورټیکس نه مونږه د پی کیو سایډ ته چې کم پرپینډیکولر ډرا کو هغه دا یو دی ٹھیک شو بیا د دې پی نه چې مونږه کم ډرا کو هغه دا دی ٹھیک شو او د دې کیو نه چې مونږه کم ډرا کو هغه دا دی نو تاسو وګورئ دا درې واړه کم پرپینډیکولر چې دي ٹھیک شو د دې ورټیکس نه د ټرایینګل مونږ ډرا کړه دا دلته د دې یو پوینټ نه پاس کیږي نو دغه پوینټ ته مونږ څه وایو آی او دا مونږ څه کړه ویری پای کړه یعنی دلته دا کم بلیک کلر چې مونږ یوز کوو ٹھیک شو دا زمونږ سره الټیچیوډ دی د دې آر د کیو د پی او ضروری نه ده چې دا لکه ګورئ د کیو مونږ الټیچیوډ ډرا کړی و د پی آر ته نو دا ځای راغلی و ٹھیک شو ټرایینګل کې دننه یعنی ضروری دا نه ده ګورئ که اوس یو د دې کیو مونږ الټیچیوډ ډرا کوو نو دې په دې پوینټ او په دې پوینټ باندې زمونږ سره دا لاین څه کو ټچ کو اوس کو پرس که دا نه ټچ کوي نو دا به ورته بیا تاسو ایکسټینډ کوئ لکه څنګه چې دا نور مونږ ایکسټینډ کړل تاسو لکه زمونږ سره د دې پوینټ نه یو پرپینډیکولر ډرا کولی دی اپوزیټ سایډ ته نو د دې پی پوینټ نه چې مونږ دې اپوزیټ سایډ کیو آر دې ته پرپینډیکولر ډرا کوو نو دا په دې ځای باندې رالی نو دا لاین چې کوم دی دا به ورته تاسو بیا دا ورته مونږ څه کو ایکسټینډ کوو نو په دې طریقه باندې الټیچیوډ چې کوم دی دا مونږ ډرا کوو بل زمونږ سره پارت نمبر تړلې د دې الټیچیوډ چې کوم دی دا ډرا کول غواړي په دې کې پی کیو 6 سینټي میټر دی په پی باندې اینګل 70 دی او په کیو باندې 65 نو پس ته مونږ لاین سیګمنٹ 6 سینټي میټر ډرا کوو دا زمونږ سره لاین سیګمنٹ 6 سینټي میټر شو پی کیو اوس دلته په پی باندې اینګل 70 ډرا کول دي ٹھیک ده نو په کمپاس باندې مونږه زیاتر هغه اینګل په اسانه ډرا کوو چې هغه زمونږ سره ملټیپل اف 50 نی لکه 15 شوه 30 شوه 60 بل زمونږ سره 75 شوه 90 شوه 120 شوه اوس 70 چې کوم ده دا به مونږ په ډی باندې ډرا کوو ٹھیک شو د دې لپاره طریقه کار دا دی په دې پی باندې مونږ 70 اینګل ډرا کوو نو دا کم ډی چې دی ٹھیک شو دې کې دا کم
پوائنٹ چې دی انټرسیکټنګ پوائنٹ یعنی هاریزنټلی ورټیکس او ورټیکلی چې کوم دي کې یو بل ټچ کوي دا په دغه پوائنٹ باندې کیدی ٹھیک شو او دلتا دا لائن چې کوم دی زیرو دا به د دې سره سکه سیده کوي داسې اوس دلتا اینګل 70 په کار ده نو دا زیرو 10 20 30 40 70 زمونږ سره دا راځي ٹھیک شو دلته به موږ داسې یو ډاټ وکړو او دا به زمونږ سره چې کومه اینګل راله دا 70 راله بله په کیو باندې 65 ته نو بیا به دا موږ په دې ډرا کړو و 65 زمونږ سره کم ځای راځي دیزی پوری گوری 10, 20, 30 دا 65 دا ځای راځي دیزی که بتاسو دا به وس کیو به د دې سره جاین کو نو په کیو دا انگل زمونږ سره 65 جوړ شو و زمونږ سره ټرایانګل جوړ شو دلته به دا یو بل په کم پوائنٹ چې کټ کوي یعنی دلته انټرسیکټ کیږي دا رے او دا پی کی او دا غل بنو موږ ورکو آر اوس د دې الټیچیوډ چې کم دی دا ډرا کول غواړي د دې پی پوائنٹ نه د کیو نه د دې آر نه دا غیر لپاره طریقه دا ده چې اوس د کیو نه موږ د پی آر ته یو پرپینډیکولر به ډرا کوو د دې لپاره طریقه دا ده کیو به سینټر والی کمپس په تاسو دومره کولاو کوي چې دا لاین چې کوم دی دا لاین دا په دوه پوائنټ باندې سکی ټچ کی اندازه تن به تاسو دا کولاو خی نو ګورئ دلته یو پوائنټ دا راځي او بل زمونږ سره دا راځي دا دوانه به تاسو هایلایټ کړئ بیا به د کمپاس لینت د دې دواړه پوائنټ چې څومره لینت دی د دې د هاپ نه به سیوا کوي یو ارک په ډرا کوي بیا په بل پوائنټ کیدی بل به ډرا کوي نو دا زمونږ سره د دې کیو نه کو دا پوائنټ موږ داسې جاین کوې نو د دې کیو نه دا پرپینډیکولر ډرا شو اپوزیت سایډ سره پی آر ته چونکی زمونږه د دې سایډ پورې په کار دی نو دا به موږ داسې ولګو دې خوا به موږ داسې ډاټډ لاین وکړو نو دا زمونږ سره دې آر پی ته د دې کیو نه یو پرپینډیکولر څه شو ډرا شو اوس په پی باندې کیو آر ته پرپینډیکولر ډرا کوو د دې پی ورټیکس نه نو په پی به کمپاس کیدو دا به بیا تاسو داسې کولاو کوي چې دا په دوه پوائنټ ټچ کی یو پوائنټ دا شو یو دا شو یعنی یو دا ځای رالی بل زمونږ سره ده اوس بیا دوه آرک ولګوئ د یو د دې پوائنټ نه بل د دې پوائنټ نه نو دا پی ورټیکس ته مخامخ زمونږ سره کیو آر دی دې ته دا پرپینډیکولر یعنی دا د الټیچیوډ شو اوس په کمپاس په آر کې دی او دلته د دوه پوائنټ په والی یو پوائنټ دا شو زمونږ سره او بل دا شو دا به اوس د آر سره
जॉइन कई दा जमंग सरा दी अल्टीट्यूड शू द पी जमंग सरा दा यो दे मखामख क्यों आर साइड दादा परपेंडिकुलर द आर जमंग सरा दा यो शो औ द क्यों जमंग सरा दा उस कुमुंगु गुरु दा द्रे वाणा दलता प यो द यो पॉइंट न पास की गिदा का पॉइंट अब मंग उ यो आई यानी पॉइंट ऑफ कंकरेंसी दा जमंग सरा पार्ट नंबर 3 औ दा दी अल्टीट्यूड से शू ड्रा शू